جنونیت چې شیراخور په وطن پکې دلیل عقل شعور لتاړ شي په ما به هم سترګې را پټې کې څوک په ما به هم یو تن جنت ته لاړ شي. بنګ راوړي او که لونګ راوړي که بنګ راوړي او که لونګ راوړي کور یې ودان زما قلنګ راوړي نیټې راخیستې که په سل کې نه دی دا چې خپل کور ته پردی جنګ راوړي. زمونږ وینې پښتنې وینې دي زر وي که پس وي دا به رنګ راوړي. زمونږ وینې پښتنې وینې دي زر وي که پس وي دا به رنګ راوړي. زما یاران هم عجیبه خلک دی جنګ له راځي خو تورې زنګ راوړي. کوم د بله یاره ما دې سې زلې ځان په خپله یاره سبق یې لکه وم د بله یاره ما دې سې زلې ځان په خپله یاره که بالختي مې د ریخمو جوړ کړلې هېره مې نه شوه ستا څنګله یاره. زړه مې یو ټک کوي چودو ته جوړ دی را پاسه راشه شابه هله یاره چرته په نورو نورو سر نشي زیار خبرې اخله کله کله یاره.